درمنو سلامونه مواخلی صابر جان یما او تاسو ګوري پی کے سٹار افیشل پی کے سٹار افیشل کې صابر جان تاسو د پر هغه شازلمی هغه پیغلی راغوړي چې د خو وطن پاکستان په ترکیو سوکاله کې خپل برخه کې دار تر سره کوي تر سره ډیر یو خپل شان پیغله ناس ته دغه تسلی مو شو السلام علیکم وعلیکم السلام थैंक यू सो मच तासो इंटरव्यू लपारा नन चिकम दे जमुंगा लॉन्चिंग सेरेमनी हुआ डिजिटल रेफरल ऑफ जीबीवी सर्वाइवल प्रोवाइडर्स दा चिकम दे सोशल वेलफेयर यो लॉन्चिंग सेरेमनी हुआ कम चिक मुंगा द 16 डेज ऑफ एक्टिविज्म सेलिब्रेट को द खजो द गल पारा अहमियत लपार जोंग पर सोसाइटी की कम चे मुंग तपतो लगी ची द खजो स अहमियत जोंग पर सोसाइटी की او د خزو سه حقوق دي زموږ په سوسايټي کې او مونږ ته د خزو د حقوقو په هراشي او کم مونږ چې کم دي فردر اغه باندې کار وکړو او چې کم دي تاسو ته خپته د ډیجیټل دور دی کې دنه چې کم دي زیاتره شیزونه مونږ داسې دغه پروواید کوو زمونږ ډیجیټل په دغه کې چې کم کې خلکو ته اسانه سره مونږ زمونږ دغه کولې شي رابطه کولې شي مونږ سره او مونږ چې کم دي غیلا خنه خ سروسز ورکو دی کی چکم دی زمون چکم بولو ہیلپ لائن دی پر سوشل ویلفیئر ڈپارٹمنٹ کی دا یو گورنمنٹ پروجیکٹ تے دی کی دن نمونگا ڈومیسٹک وائلنس پر خزو مانی چکم زیاتے جی ظلمنا او زیاتے کیگی اگے مان دی مون کار کو اور دی کی مون تا ڈیفرنٹ کی سنا راضی سائیکولوجیکل سروسز مونگا ورکو لیگل سروسز مونگا ورکو او دین علاوہ میڈیکل سروسز مونگا ورکو پولیس سروس مونگ ورکو او دین علاوہ دار العلمان مونگ سردی چکم خزو داسې وی چې کور کې هغه ته مسلې وي او کور والا هغه نه ساتي نو هغه لمونګه هغه رنګي فیسیلیټیز ورکو او نن چې کوم سرمنی وا هغه کې د نه فردر چې کوم دی انوویشن او شو ډیجیټل په ثرو باندې چې کوم دی مون فردر خپل دا سرویسز به پروواید کو کم چې ډیره خدا او خلکو ته پتو لګي ډیجیټل په ثرو باندې مون خپل سرویسز اویل کو صحیح تاسو څنګه خبرو کو چې زنانو باندې تشدد کنه نو د زنانو باندې کم قسم تشدد کې سونه تاسو لراځي تاسو ته چې څنګه پته را زمونږ مین ډومیننټ سوسایټی را دی کې زیاتر داسې وي چې زمونږ ته د ښځو زیاتر کیس داسې راځي چې لکه اوس یو خور ده هغې له چې کم دی د هغې رونه حقوق نه ورکوي چې کم لیګل چې کم اسلام کې زمونږ د ښځو حقوق دي او هغه هغې له نه ورکوي یا کم داسې سړی چې کم هغې باندې ظلم او زیاتې کوي او هغه وخي په کور کې هغې باندې تشدد کوي هغه رنګې کیسونه مونږ الو نو هغې کې ڈفرنٹ کیس سنوی لکه چې کم داسې کیس سنوی بیا مونږ پولیس لره فرقو یا چې کم داسې خزوی چې کور کې ډیره زیاته پریشان وي هغه بیا مونږ خپل ډیل کو مونږ سره په آفس کې لیګل او سایکولوژیکل سپورت مونږ سره خپل شته تاسو سره کوي او زنانه رابطه کول غواړي نه دا غي لار ورته لګو خای سنگ په کومه طریقه سره رابطه کولی شي حجی زمونږ چې کم دی یو هیلپ لائن دی نمبر دی هغه باندې چې کم دی 24/7 هغه اویلیبل دی بولو هیلپ لائن اور اگے پترو مانے چھ کم دے ہر یو گس مون سر اپ تہ کولے شی در تو ایتہ سو وے چھ منگا زنانو دا پار کار ہمو کو دا دار الامان دے چھ دا کم سیزون دے خل تا سو ایگزیبیشن دا پار ایخی دغه دا ہم دغه زنانو جوړ کڑی دی دا چې کوم تاسو نن ایگزیبیشن کې خو او جی تاسو ته پته راځي زمونږ په سوسایټي کې خزو سره ډیر هنر دی لکه چې څنګه هغه په لاس کې دونه هنر دی خو مسله دا وی چې هغه ته فیسیلیټیز نه وي په کور کې او جی بالکل موکي ورته نه ملاويږي نو د سې چې مونږه کله هغه ته دی چې کله دارالامان تراشي دی غریبانو سره خو نور سره نه وي نو مونږه چې کم دی دوی له داسې فیسیلیټیز ورکو چې دی خپل ځان لپاره سایکولوژیکلی داسې ځان بیزی ساتي چې دین خپل هغه چې کم سټرس دی او بالکل چې کم غمونه او هر څه دی هغه دین هیر شي او دی واپس نورمال لایف تراشي په تاسو سره د امان کې دغه فیسیلیټی شته چې څوک راشي الته د شپې زیشته یا داسې د ریهایز زیشته او جی بالکل زمونږ دار العلمان کې چې کم دی فیمل چې کم دی پراپر اوسیږي ها او جی پای کې د سمره فیمل اوسیږي دا څنګه اندازې شته سر دا خو ډیفرنٹ چې کوم زمونږ ډسټرکټ دی کې دن ډیفرنٹ دارالامان دی کنه جی اور هغه کې فردر چې کوم دی مونږ ته کې سونه راځي کله دا سې کې سونه وی هغه سولف کومونګه نو هغه زنانه چې کوم دی ابو خپل خپل کور ته واپس لاړ شي صحیح کومه زنانه چې تاسو وای چې یره هغه په جون کې مخ کې لاړ شي هغه له بس پیغام ورکو
چی ز چی ګورما ز مونږ چی کمی خزی دی اغه کی چی کم هنر دینو ز زما په خیال اغه چاته محتاج نه دی خو مسله دا وی چی باز خزی دا سی وی لکه ز مونږ یا کور نه هوی د سی مجبور وی یا سم مسلې اغه ته وی چی نه وی سبق وی او نه نور سو کیه نو ک نور اسم نشی کوله کنه نو لکه سنگ چنن ایگزیبیشن کې تاسو قتل ز مونږ د خزو سونه خوله خولي شي زونه جوړ کړو خپل لاسونه مان دی نو دام دی سره یو ډیر غټ هنر دی کدی کور کې کینی اور خپل فری ٹائم کې چې کم دی پدی شیزونو کې ځان مشغوله کیا نو دی ته دا شیزونه ډیر زیات فائدہ ور کوي اور د دې د کور حالات بم دی سره خوی ستاسو د وخت را کول یو جهان مننه خوشاله راته اوسه ډیر مهرباني